عليه وسلم خطا. عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ روایت بیانی چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمونگ پوہولو دا پارا یا وسید کرخ پزمک راخ کا ثم قال هذا سبیل اللہ او بیائی او فرمائل چی دادا اللہ پاک جل جلالوہ لارا دا سیدہ کر خیراخ کنیغا او وی فرمیل چی دادا اللہ پاک جل مجدوہ لارا دا ثم خط خطوطا عن یمینه وعن شماله بیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دادا غسید لارنا خی طرف تو گس طرف تنور کر خیراق کلی اگر کما کرخی چی لار ورطویلیو دا اگر کرخی نی نور کرخی خی طرف تو گس طرف تراخ کلی اوی فرمیل چی دا هم لاری دی وقال هذی سبولن وی فرمیل دا هم لاری دی علی کل سبیل منها شیطانن حضور صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہوں پدے کی پا ہر لارک شیطان ناس یدعو الیہ چغ خپل طرف تا خلق را بلی وقرآ او بیا محبوب علیہ السلام مبارک دا آیت کریمت تلاوت کر وَأَنَّ هَذَا سِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ الْآيَا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دخپل و صحابے کرام و رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین دا پوہ دا پارا دا یو کرخ سیدھ راہ کا نور کرخ خی طرف تو گس طرف تے دا غینا او حلی او وی فرمیل چی دا سیدھ لارا دا اللہ جل مجدہو لار دا او دا نور لاری دا دین چی دا خی طرف تو گس طرف تک اگی وگی تری دی دا شیطانی لاری دا دی ہر لاری پر سر کی شیطان ناس او غخپل طرف تا خلق را بلی او پر ثبوت کی دا آیت کریمہ پیش کی حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی بخاری محقق بالاطلاق رحمت اللہ تعالی علیہ فاشیت اللمعات فی شرح مشکات کتاب الایمان باب الاعتصام بالکتاب والسنہ جل نمبر ایک صفحہ 151 اور صفحہ 152 کی ددی حدیث شریف پزمن کی دا علم کلام دا مشہور کتاب مواقف دا قول چھے فرق ناجیہ اہل سنت و جماعتا دا غیر لان نے نقل کئی دے مبارک فرمائی چکا اگر گوین چکو نہ معلوم شود کہ فرق ناجیہ اہل سنت و جماعتا چکا سوک معترض اعتراض چی سنگ معلومی گی چی فرق ناجیہ اہل سنت و جماعت دا و ای راہ راسس او دا سید لارد و راہ خداس او داد اللہ تعالی جل مجدہو لارد و دیگر ہمارا ہائے نارس او نور طول لارد جہنم لارد و ہر فرق دعوی میں کند کہ براہ راسس و مذہب وی حق او ہر فرق دعوی کئی چی منگ پراہ راس شو پا سم لاریو او زمونگا مذہب حق مذہب دے اری او ڈل دا دعوک شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ مبارک نے کی جواب شانس ددی جواب دارے کی این چیزیں نیس کی بے مجرد دعوی تمام شود چی دا سی خبر نہ دے چی صرف پا دعوی بانی ثابتش
برهان باید د دې لپاره زبردست دلیل پکار و برهان حقانیت اهل سنت و جماعت آنس او د اهل سنت و جماعت د حقانیت دلیل داره کې این دین اسلام به نقل آمد آس چې دا دین اسلام د محبوب علیه الصلاۃ والتسلیم نا منقل شوی دی و مجرد عقل با آوا فی نیس دا عقائد اسلام معلومول دا پارا صرف دا عقل ذریعہ کافی ند و بتواتر اخبار معلوم شدا دا اخبار متواترنا معلوم شویدا وتتبع وتفحص احاديث واثار متقين غشتا او دا اخبار متواترن معلوم شویدا او دا آثار دا صحابه کرامنا او دا حدیث کریما دا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تلاش او تتبعنا یقین حاصل کہ سلف صالح الصحابہ و تابعین با احسان و من بعدهم ہم بری اعتقاد و بری طریقہ بودعن کہ سلف صالحین یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین او تابعین او داغین رسط تمام بزرگان دین پا دے عقیدہ و طریقہ باندے پاتی شوی داہو زمونږه خپل ګډې خبرې نه دي. شیخ عبدالحق محدث دهلوی رحمت الله علیه په هندستان کې لومړی محدث او کاغه د دیوبند علما دي او کده بریل دي او کده سهارنپور دي او کده لکنو دي او فتح پوری دي دا ټول علما په هغه باندې متفق ځکه دی محقق بالاطلاق دی. مبارک فرمایي و ای بدع و هوا در مذاهب و اقوال بعد از صدر اول حادث شدا وی پا اقوال د مذاهبو کی بدعت و نفسانیت د زمانه اول نرست پیدا شوی دے. مبارک وضاحت و از صحابہ و سلف متقدمین هیچ کس برا نبودا او دا صحابه کرام او سلف متقدمین کی سوک هم پا دی مذب بانی نو و ایشا مبتری بودان او اغا خلق دا دی نوی مذب نبیزارو و بعد از حدوث این رابطه محبت و صحبت کے با آن قوم داشتن قطع کردہ و رد نمودا بلکه د دې د پیدا کېدو نه بعد چې د محبت او د ناس پاس ته کوم لګاو د دې قوم سره او هغه پریښودو او په جب او قلم دا غوی رد او فرمایلو دې مبارک مخ کې فرمای و محدثین اصحاب کتب ستا وغیرها از کتب مشهوره معتمده که مبنی و مدار احکام اسلام بر آنها افتادا صحاح ستو داغین علاوه دا حدیث کریمه نور مشهور معتمد کتابونا پا کمو چه دا احکام و دا اسلام دار و مدار دا و ائمه فقهای ارباب مذاهب اربعه و غیرهم از آنها که در طبقه انشا بوده ان همه بری مذهب بوده ان ده. مبارک فرمایی چه دهاغ محدثین و حنفی شافعی مالکی حنبلی فقها و ائمه و داغوی نیلاوه نور علما چه داغوی پا طبقه کی دی طول پدی مذهب د اهل سنت و جماعت باندې
زکدا همون ته په تواتر باندې را رسیدلی شیخ عبدالحق محدث دهلوی رحمت الله علیه مزید فرمایي